بولے وہ ہی نہیں سکتے. نہیں بس ختم ہو گیا جناب. اقوام متحدہ کے جو ذیلی ادارہ ہے یونیسکو نے 1999 میں یہ فیصلہ کیا کہ 21 فروری کو تمام دنیا میں مادری زبانوں کے عالمی دن کے طور پر منایا جائے. جناب اسپیکر آپ کو یہ بھی پتہ ہوگا کہ 1952 میں جب بنگال میں بنگالی اسٹوڈنٹ نے بنگالی زبان کے لیے وہاں مظاہرے کیے, احتجاج کر رہے تھے بنگالی زبان کا, انہوں نے کہا کہ اس ملک کا سرکاری زبان ہو, تو اس وقت ان پہ گولیاں برسائی گئی, ان کی شہادتیں ہوئی, اور اس کی یاد میں پھر یونیسکو نے اس دن کو مادری زبانوں کے عالمی دن کے طور پر اس کو مقرر کیا. میں چونکہ ماہر لسانیات نہیں ہوں, لیکن آپ کو بہتر معلوم ہوگا کہ جو بچہ اپنی مادری زبانوں میں جو سیکھ سکتا ہے, وہ جو شخص اپنا معفی الضمیر اپنی زبان میں بیان کر سکتا ہے, وہ شاید کسی اور کی زبان میں نہیں. لہذا چونکہ ہماری حکومت نے, آپ بھی اس میں حصہ تھے, اس وقت 2014 میں ہم نے ایک ایکٹ پاس کیا تھا, اس وقت ہم نے پشتو بلوچی براوی اور فارسی سندھی یا اس کو ہم نے مادری زبانوں کے طور پر وہ نافذ کیا سکولوں میں, پہلی سے لے کر پانچویں تک ایک لازمی مضمون کے طور پر, اور وہ کتابیں بھی چھپ گئی ہے, بہت سارے سکولوں میں وہ پڑھائی بھی جاتی ہے, اور جس میں نہیں پڑھائی جاتی حکومت بیٹھی ہوئی ہے وہ دوبارہ اس پہ کام کرے, اور اس قانون میں ترمیم ہو سکتی ہے. جو قانون 2014 میں پاس ہوا اس میں ہمارے دوست بیٹھے ہوئے, بی این پی کے دوست ہیں, جمعیت کے دوست ہیں, باقی پارٹیوں کے دوست ہیں, ہم کر سکتے ہیں کہ پرائمری سے لے کر میٹرک تک ہم اس کو مادری زبانوں کو یہاں تدریسی زبان دے, ہم انٹر میں نافذ کر سکتے ہیں, ہم یونیورسٹی کے لیول تک کر سکتے ہیں, یہ حکومت یہ اسمبلی یہ اختیار بھی رکھتی ہے. تو یقیناً دنن اوراجی پر مناسبت چونکہ د مورنی ژب ورځ ده, پښتو چې زموږ مورنی ژبه ده او په دې باندې موږ فخر کوو او ټول خپل په مورنی ژبه باندې فخر کوي, پکار دی جناب سپیکر چې دا پښتو ژبه د پښتونخوا وطن سرکاري ژبه وګرځول سي, بلوچي د بلوچستان سرکاري ژبه سي, دارنګه نورې ژبې, هر بچی حق لري چې په خپله مورنی ژبه کې تعلیم وکړي. دا تر ټولو ښه دنیا کا مخ ته نن تللې ده, وایي چې دا فرسٹ ورلڈ دا اوله نړۍ ده, هغه خپل مورنۍ ژبه کې ټول تعلیمونه کړي دي, یو قوم د بل ژبه نه وایي. نو زما د نن ورځې په مناسبت چې دا ورځ ده ډېره اهم ورځ ده, زموږ د پښتونخوا ملي اون پارټي لخوا ډېر غټ پروګرام روان دی, زه د پښتو اکیډمي کې مې پروګرام وکړ, رالم بیا د پارټي لخوا ډېر غټ پروګرام دی په میټروپولیټن کارپوریشن کې, زموږ د پارټي چیئرمین محترم مشر ګران محمود خان اڅکزای ملته راغلی دی. نو نن ورځ په مناسبت زه تاسو ټولو ته مبارکي درکوم, یونیسکو ته چې دا ورځ د مورنۍ ژبو ورځ په توګه ولمانځله لمانځیا, او په آخر کې به زه دا ووایم چې د بل ژبه زده کول کلوی کمال دی, د بل ژبه زده کول کلوی کمال دی, خپله ژبه یې رول بے کمالی ده. ډیره مننه کور ودا. شکریہ.